داسې بې څوکه بې نوا به نه مري که پښتنو په یو بل نه. پښتانه شاعران راغلي وو، منندوی یو. اوس موږ غواړو چې د دوی د خولې نه همدلته په دې خپله خاوره باندې څو شعرونه په نمبر واورو، ووایو. صدرات یې د منیر بنیري صاحب دی، مشران مېلمانه درانه خو دوی ټول دي. صدر صاحب بیا نمبر د چا دی؟ ستا نمبر دی. وایي دا چاره سوا کړه او جهان ته څنګه ورسېده، د درد خبره و درمان ته څنګه ورسېده. وړې کیسې به وې واړه پې سره خپل پوهېدو، هغه وړه کیسه مشران ته څنګه ورسېده. او په کومه ژبه دې پیتوره کړه کافر دې کړمه، ستا اندازه زما ایمان ته څنګه ورسېده. کومه بلا چې موږ په ټول جهان کې نه غوښتله، هغه بلا پښتونستان ته څنګه ورسېده. کومه بلا چې موږ په درس جهان کې نه غوښتله، هغه بلا پښتونستان ته څنګه ورسېده. صدر صاحب زما که نمبر د صدر دغه شو، درمان صدر شو. ها اوس درمان صدر شو. ما که ټول ژوند لکه ملنګ وکړو، خو انتخاب مې د یو رنګ وکړو. ستا د بنګړو د راوړو هیڅوک نشته، ستا په مړوند کې غربت شړنګ وکړو. ستا د بنګړو د راوړو هیڅوک نشته، ستا په مړوند کې غربت شړنګ وکړو. چې دروازې یې په زمزم وینځل شي، والله که داسې زړونو زنګ وکړو. چې دروازې یې په زمزم وینځل شي، والله که داسې زړونو زنګ وکړو. داسې بې څوکه بې نوا به نه مرئ، داسې بې څوکه بې نوا به نه مري که پښتنو په یو بل نه. داسې بې څوکه بې نوا به نه مري که پښتنو په یو بل نه مري. ډېر زبردست. اوس په درمان واورو. صحرا ته لاړم که غر ته لاړم، اوس دا دې دلته وم چې چېرته لاړم. دا ستا زړلې پټنې مې نه شوه، ځکه د بلې د ریاست ته لاړم. چا راله رانکړې د زهرو ګولۍ، اخر ملګر شوم سمندر ته لاړم. ما به په دې حال کې ونه پېژنې، ځکه د خپلې کوڅې ورته لاړم. درمانه کله چې د بل شو هغه کلي ته لاړم جادوګر قربان. اشنا ما به په زړه کې ستا یادونه ګرځول، اشنا ما به په زړه کې ستا یادونه ګرځول. تا نه لیدل خو ما به په سر غرونه ګرځول. ستا مینه ګرانه سوه خو په وران کنډر کې شپه وه، ستا مینه ګرانه سوه خو په وران کنډر کې شپه وه. او ما ټول عمر د ځان سره وختونه ګرځول. راځه خپو ته مې کښېنه پخوانۍ کیسې شروع کړه، راځه خپو ته مې کښېنه پخوانۍ کیسې شروع کړه. او ستا یاد شي په لمبو چې به دې زړونه ګرځول. هغه خندا دې څه شوه یار، هغه ښایست دې څه شو، هغه خندا دې څه شوه یار، هغه ښایست دې څه شو. په مونږ لیونو چې سرونه ګرځول. او جانانه ستا واده او د مختار لیونۍ مینه، ګلانه به مې مخکې سلامونه ګرځول.